نو څرق مزید خطره وانی احيانا که امریکا دا تصمیم ونیسی چې خپل ټول عسكر وباسي هم دا اوس وزیر دفاع بدل کا نو وزیر دفاع د ټرمپ د خوښې سره دی د ده مشاور چې دی داسې یو کس دی چې افغانستان او منځنۍ اسیا کې د امریکا د حضور سره مخالف و دغه اندېښنه شته دی که دغسې رښتیا وشي د دې اغېز به څنګه وي یو وارې عسکر وباسي خپل دا پښتنه د یو جمهوري غوښتونکي سناتور نه وشوه چې دا به ډېر زیات غټ تاوان وي که موږ افغانستان نه ووځو ځکه هلته همدا خبره شته اوس هم بیلر غوښتی دی هغه به د افغانستان د وضعیت ګزارش هغه وویله چې دلته هو ځینې خلک همدا خبرې کوي چې جنرالان نه دي موافق پینټاګان کې ځینې خلک نه دي موافق د دې خروج سره اما ټرمپ سر قومندان اعلی دی چې کله قومانده وکړي نو غیر له دې چې دا نور جنرالان ورته یس سر وایو یا استفا ورکړي او یعنی غیر له دې چې دا تصمیم عملي شي اما زه فکر کوم چې البته ټرمپ ډېر زیات هغه سړی دی د وړاندوینې سړی نه دی نشي کېدلی چې پکې باندې حساب شي خصوصا دغسې وضعیت کې چې اوس هغه پکې واقع دی مګر خدای دې وکړي داسې یو څه واقع نه شي ځکه غیر مسؤولانه وتل د امریکایانو موږ دلته هېڅ د حل لار نه لرو او موږ فقط د دوه درې پوپولستانو په لاس کې یو د وطن چې هغه ډېر زیات بد بې ریښې دي په دې ټولنه کې یعنی سقوط حتمي دی او هغه سقوط هم داسې نه رامنځته کېږي چې بیا که موږ وایو مثال قضیه زید یو قدرت په لاس کې لویږي حتی طالبان هم وي هغه د دوی د دې ټولو مشکلاتو سره به سړی وایي چې افغانستان یو لاسته لویږي طالبان په همدې فکر کې دي هغوی د فتحې په خوب کې دي اما افغانستان ځي یو داخلي کورنۍ جګړې ته هغه ډېره زیات خطرناکه ده او هغه د دې وطن لپاره شاید بیا نجیب رانیدونکې جګړه وي نو خدای دې وکړي هغسې یو حالات سره مخامخ نه شو او امریکا هم غټ ملک دی هغه دلته ډېر زیات سترې منافع لري فکر کوم چې دا د سفر کولو آپشن به یا انتخاب به دوی لپاره همدا اوس په څو قصو باندې یعنې څو احتمالاتو باندې خبرې کېږي یو دغه څه چې امریکا کې روان دي د سی آی ای د مشر د بدلولو خبره کېږي دغه دفاع وزارت کې ته اسپر جنرال اسپر وویلې چې خدای دې کړي چې نوی جنرال د ټرمپ اړه خبره ونه مني نوی وزیر دفاع که هره خبره ومني نو امریکا تشویش ښودلی و چې امریکا سره به څه کېږي دې نه معلومېږي چې ټرمپ څه همدغسې لکه تاسو ویلی چې پیشبیني سړی نه شي کولی دغسې یو څه فکر لري ایران باندې د حملې احتمال باندې هم بعضې خلک خبرې کوي په افغانستان کې د ټولو عسکرو وتلو باندې هم فکر کوي نو دغه ټول وضعیت یعنې که په ایران باندې حمله کېږي یا بل څه وضعیت کېږي خو موږ خو یو بد حالت ته ځو کنه د ایران مسله ډېره زیاته غټه ده پیچلې ده فکر کوم چې هغسې جنګ لپاره به بیا سنا مداخله وکړي په ځینو د امریکا هغوی د کمالس هم تابع دي په حقوقي لحاظ دا د قواو تفکیک ډېر زیات جالب دی کله کله یو قاضي دي ټول ټول اجرایه قوې مخنیوی کوی شي په یو مسله کې او په بندني صلاحیت کې سیاست کې بیا د امریکا سنا ډېر زیات اختیارات لري هغوی په داسې غټو قضایو کې تصمیم وکړي بیا مخنیوی وکړي اما د افغانستان مسله یعنې هلته د سرتیرو په کمولو کې ټول موافق دي موږ هم موافق یو لیکن په دې شکل نه سرتیرو کمول کومه خبره ده موږ د سرتیرو د ټولو سرتیرو د ایستلو پلویان هم یو څوک نه غواړي په خاوره کې پردي سرتیري هماغه هماغه مسؤولانه یي چې موږ افغانان یو نتیجې ته ورسېږو بیا بل دغه نه دا خبره یي هلته امریکایي سناتوران هم د سرتیرو د کمولو سره هېڅ مشکل نه لري اما مطلق د راوتلو سره بیا فکر کوم امریکایانو ته هم د ملي امنیت مسله وي او هغسې حالت کې به شاید سنا هم مداخله وکړي د ایران کې خو قطعا هغه ډېره غټه مسله ده دوی لپاره افغانستان قضیه کې هم مګر بیا هم هغه دغه سناتور خبره چې زما ذهن ته راځي په نهایت کې هغه سر قومندان اعلی دی بله اوس حکومت چې د سولې د پروسې سره څه رقم چلن وکړو د شروع نه نیولې تر اوس پورې په همدې تمو چې بایډن ریشیو
وضعیت به تغییر شي او زه به پاتې شم. خدا نخواسته که دغسې یو حالت کیږي. دا یوازې د قدرت غوښتنې په بحث کې خلاصه کیدای شي او که افغانستان سره یو ستره جفا ده که موږ یو توافق ته رسېدلی وی په ملي سطحه باندې طالبانو سره دلته خپل احزابو نو اوس به م دغه اندېښنه نه درلودلی. دغه ټول فرصتونه ضایع شول او اوس داسې وضعیت سره مخ یو چې هېڅ پیشبیني نه کیږي. نو دا یو ډېره ستره جفا افغانستان سره ونه شوه. دو حالتونه دي، دواړه اشتباه دي. یو موږ ډېر زیات همداسې په بیړه طالبانو سره د سولې او د مذاکرې خبره کوو، بل عقیده شر ده، هغه هم اشتباه ده. موږ باید د طالبانو غوښتنې تعدیل کړو. یعنی موږ ډاکټر غني ته ورته یوه سرتنبه سړي ته ضرورت بیخي درلوده چې طالبانو سرتنبګي لږ دره جبران شوی وای او د دوی غوښتنې لږ دره تعدیل شي، ځکه دا وطن داسې یو وضعیت کې دی چې کوم رقم د طالبانو جوړښت دی یا د هغوی تګلاره ده په هغه رقم نه چلیږو. درست. او تر دې هم بیا ور اخوا بله ستراتیژیکه اشتباه دا ده چې مطلق د سولې د سبوتاژ هڅه وشي. یعنی دغه جدیت، دغه قاطعیت چې حکومت باید د سولې په پروسه کې وکړي، دا د سولې د سبوتاژ هڅه وي او په هیڅ حالت کې دوی حاضر نه وي سولې ته. نو چې هغه جنګ دی، هغه جنګ دی چې دا اوس خلق همدغه شک لري په حکومت باندې او رهبرانو باندې چې دا واک لري. دغه دویم حالت ضرورت دی. نو موږ دواړو کې باید احتیاط وکړو. یعنی که چیرته حکومت د طالبان د غوښتنو په تعدیل کې هڅه کوي، هغه صحیح ده، هغه باید وکړي. نو هغه خو یو لاره لري. اوس تعدیل خو یوازې د حکومت په کلکو درېدلو باندې نه کیږي. حکومت باید پشتوانه پیدا کړي، قوت پیدا کړي، حکومت په قوت خبره وکړي. حداقل دغه سیاسي احزاب، جریانونه، شخصیتونه افغانستان کې دغه نظام کې شامل خلکو ځان سره ملګري کی کنه. د یوازې ده حکومت سره، حزب اسلامي ورسره ملګری ده، جمعیت ده ورسره، حزب وحدت ده ورسره، څوک دي دا سیاسي قوتونه څوک ورسره ملګري دي؟ د یوازې ده او طالبانو ته وایي نه منم په کوم زور. ما مخکې وویل چې دوی باندې څه شک کیږي چې دوی د سبوتاژ هڅه کوي. هم دوی ډېر زیات داسې اسناد او مدارک په لاس ورکړي دي خلکو ته، دنیا ته، افغان ملت ته، چې شک کیږي چې دوی د سبوتاژ په هڅه کوي. او دوی ته تر ټولو غټ اندېښنه د دې وطن نجات نه دی، بلکې دوی وایي په هر قیمت که دوی پاتې شي او که دا وطن 15 کاله وروسته یا 3 کاله وروسته سقوط کوي او ټوټه ټوټه کیږي، مګر دوی 3 کاله حکومت کوي شي، دوی همدغه غوره نو خیر دی. تر دې که دا دوی د واک په قیمت تواب شي او دا وطن ژغورل کیږي، دا همدغه دلایل دي، مدارک دي. اوس فکر وکړئ، یو سړی مثال سناتور مقرروي د دې لپاره چې هغه مؤتلف دی، طرفدار دی د اساسي قانون په خلاف، دغه وخت کې چې دوی د جمهوریت چغې وهي او دا د جمهوریت لپاره زهر دي، دا د قواو د تفکیک له منځه وړل دي. جمهوریت بل شی نه دی، هغه د قواو تفکیک دی. بالکل. او هغه د انتخاباتو دغه مؤلفې دي، د ځینو نهادونو، د ځینو انستیتوتونو هغه د اصالت حفظ دی. دا هغه سړی چې مخالف کیږي ځي د هغه سناتور ازلی او د دې ټولنې هغه ډېر زیات بانفوذ احزاب ټول دوی په خلاف د قانون. بله، هر څه. یعنی هلته سړی ګوري چې دوی اوس دلته په یو داخلي اجماع باندې مصروف نه دي، خلکو ته په مراجعې باندې بوخ نه دي، د ټولنې متن ته څوک مراجعه نه کوي. بس یو څو کسان راټول شوي، لکه ټول عمر یې چې د واکمنۍ یا ټول د دوی لانجه او هغه ذهني لانجه یې ټول تشویش دغه 3-4 کاله وي، د دوی ټول کارونه همدغسې دي. او دا خو اوس تیار څنګه وي، په رسمي لحاظ باندې دوی د رهبري او زعامت په لاس کې دی. دوی هر تصمیم ځکه ته ډېر تحصیل لري، بالاخره رئیس جمهور دی. بلې، او یا رئیس جمهور یا مرستیالان یا نور کسان دوی سره په واک کې شریکان. نو کله چې دوی دغسې تصامیم نیسي چې هغه خلک د دې نه یو اوږدمهاله هدف نشي راپیدا کولی دوی په دا کړنو کې، دوی په اقداماتو کې، یعنی د دغه کشتۍ چې اوس په دې طوفانونو کې راګیر ده، د دې د ژغورلو هڅه نه کیږي. او هر سړی ځان ته یو کشتۍ بله زمینوي لري او لا هم د دغه طوفان نه ویدشان نه خوند اخلي. ګمرکاتو کې څنګه خلک مقرر کیږي، څنګه قراردادونو کې لاړ شي، تدارکاتو پروسه څنګه دوی په لاس کې واخلي، دا خلک ویني. همدغه د سیاسي اجماع نه رامنځته کول، بیا خلک فکر کوي چې نه، ته چې دلته روان یې، ته په یو ملي اجنډا کې نه یې روان، او هلته هم نو سبوتاژ کوي.
اوس دا فعلاً من تر دې ډېر زیاتو عمیقو بحثونو ته لدی نه وروسته ننوځو. دغه شیان چې موږ کوو طبعا موږ جمهوریت والا خلک یو، موږ همدغه نظام والا خلک یو، بالکل او همدا د خپل زړه مې خوږي. اوس دغه شیان چې دا ورځ په ورځ زیاتېږي، دا د دوی د اعمال نتیجه څه شی کېږي؟ استاستاو سرتیری جګړه نه کوي، سنگر نه کوي، باور د لاسه ورکوي، په انګیزه نه لري. دا اوس فکر وکړي په قندار کې یوه حادثه کېږي، دولس والی یو ځل سقوط کوي او پرته له دې چې یو شاجر مرمۍ ډزې شوي او دا نورو ځایونو کې هم شوي، هلمند کې هم دا حادثه شوې ده، په شمال کې هم دا حادثې شوي. معنا دا ده چې هلته سرتیری چې کینی هغه فکر کوي څنګه کېږي، او دا خطرناک ده. دا حالت دا وضعیت خطرناک دی، دې غم خوړل پکار. نو نو دا د افغانستان اوږدمهاله منافع په خپل ځای د قدرت کې پاتې کېدل د یو څو میاشتو یا څو کالو لپاره غواړي. هغه هم ګنه داسې لاسته راځي، داسې چې روان کړي دي په یوازې ځان باندې موقف نیول، سیاسي احزاب ګوندونو نورو ټولو ته مراجعنه کول، په دغه ترتیب باندې دی یوازې دغه خپل ځان پاتې کېدل هم تضمینوي. شي ښه برداشت یې په دې شکل باندې دی چې هغه سوله چې په کوم ډول باندې روانه وه، هڅې روانې وې، اوس لا روانه ده. که دغه منل کېږي هغه د یوې تنګې لارې نه باید تېره شي، هغه لنډمهاله حکومت ده یا د سولې حکومت یا اوپوري نوم هر څه نوم یې دوی برداشت دا دی چې په هغه حالت کې موږ خله د قدرت کېږو، واک د لاسه ورکوو، که وطن ژغورل کېږي هم موږ پکې نه یو، موږ یې رهبري نه لرو. مګر که جګړه کوو، که دغسې لجاجت کوو، که سبوتاش کوو، کیدای شي دا مثال څلور میاشتې دوام وکړي، پنځه شپږ میاشتې دا، نو دوی څلور میاشتې ګټه کړې، که یې کال دوام وکړه دوی لس میاشتې. یعنی د یو موهومې هیلې په خاطر باندې قدرت کې پاتې کېدو دپاره د ټول ملت په سرنوشت باندې لوبې کېږي. متاسفانه هغه برداشت چې دوی د عمل کردو نه دوی د تصمیمو نه خلکو ته ورکول کېږي هغه همدا دی. یعنی یو څوک چې ما وویل د اوږدمهالې فکر کوي هغه بیا دغسې نه وي لکه حالت کی تھے تو جمہوریت جانجال چھا سر پمخ بے وقت واحد تھا عمارت یا تھا سیاسی سسٹم دے نہ مانم جمہوریت دے او تو دل تخبلا جمہوریت بنیادوں ٹھوڑ ڈانگ گئے نو دکھ شاہ پاتی کی حالت ور دیا گا سڑی جمہوریت والی چگو میں نہیں بالی ہو دگا سے حالت کی تھے تو ٹھول و ڈیر وقت سیاسی اجماعت ضرورت لرے نو ته په دې وخت کې ډېر زیات وړو وړو قدو ته چې هغه کدي حکومت نه دی باندې خلک کوي، په هر صورت دا واکمن واک چې څوک یې خلک خو ډېر زیات غم او حوصله او غټ مسؤلیت احساس کوي، دا ځي یو سناتور دې د نه لري کوي. نو یا مثال ځینې سیاسي ګوندونو کې د نفاق او د بدبینۍ اچولو لارې کوشش کوي چې یو ډول باندې یو دوه درې نفره انقلابونه رامنځته کړي، بلی او اما په سلګونو په زرګونو نفر نور د ځان په مقابل کې درې د حرکتونه دی اوږدمهاله ستراتیژي نمایندګي نه کوي. یعنی دا یو ډول سیاسي عیاشي ده، بس فکر وکړئ چې د یو چارواکي نه د یو والي نه د یو ولسوال نه خلک څومره خفه وي، څومره مشکل ولري، دوی د چا غږ نه اوري. ما درته ویل چې بس همدا ګمرک کې خلک مقرر کاوه د قرارداد ټوله جنجال لاجام دسي، دا ټول آخر وخت کې دا راښیي چې که حسن مالکیت دلته وي، که د اوږدمهاله اوسېدلو اجنډا دلته وي، خو بیا خو داسې کار باید وکړي چې سبا په دې ملک کې گزاره وشي. نو ساده صاحب، فرض محال، فرض محال که ډاکټر صاحب اشرف غني وغواړي چې افغانستان وژغوري، اوږدمهاله فکر ولري او کوم ګواښونه چې افغانستان ته متوجه دي د هغه مخه ونیسي، سب تفسیر ورته څه څه بایدو کی؟ ها دا ډیر زیات غټ سوال دی. انځما په نظر باندې دا ډیر زیات سخت کار دی. اول دا چې دا باید دغه ولسی ادرسون ته بیرته مراجعه وکړي، اولین کار هم دا دی. یعنی یو بشپړه مراجعه هغه خلک چې لږ زر لږ زره برانډونه دي د ولس په منځ کې، او خپل ټولنې متن ته مراجعه وکړي، دغه د درې قواو ترمنځ یو اتفاق رامنځته کړي. مثلا د اوس ولسی جرګه بخی سم سه اجرای قوی سره دخمنی حتی تلی دا جا قواه اختلاف نده دخمنی تر حد وران دی تلی. یعنی سنا دوی خپل پاگ دول بانه بیزه تکره اولا دی نظام شکل جوڑی کی، حکومت دی مکمل کی، ولسی جرگی سره باید داخل مشکلات طول حل کی،
فکر وکړه ورځي هلته وکیلان دا بې عزته کوي، بیا دا د مایک نه خوځېږي چې زه نور نه غواړم دلته واوسېږم. د هغه نه وروسته وایم دا ټولنې متن ته باید مراجعه وکړي، دوی باید ځان خلکو سره وصل کړي. اوس فکر وکړئ دا دغه درې قومونه نه چې دا درې کسان دي، مثال ولسمشر پښتون دی، اول معاون تاجک، دوم معاون هغه دی په هزاره دی، هغه یو هزاره وکړي تر ټولو متروکه جزیره ده، دا بلې تاجکو کې متروکه جزیره، تاجک خپل دا خپل نماینده نه بولي، او دا په پښتنو کې هم دغسې یو متروکه هغه ده. زه دا نه وایم رئیس جمهور معاونین دا د خپلو قومونو پورې مربوط خلک نه وي، دوی باید مراجعه وکړي ټولو خلکو سره ځان وصل کړي، خلکو کې باید بیرته توقعات ایجاد کړي. دا فرصت ورسره وشته اوس دا کار کوي، شي ډیر سخت کار دی، اما حد اقل هڅه خو یې کوي شي، ځکه دا توقعات و ایجاد او د توقعاتو اشباه کول دا د حکومتونو د مشروعیت تعریف هم ده، همدغه کې راغلی د توقع ایجاد او د توقع اشباه ده. کله چې توقعات ایجاد شي هغه لوړ لاړ شي، لوړ لاړ شي او دا اشباه نه شي، دا به یو ځل سقوط کوي. هغه چې سقوط وشو مشروعیت له منځه ځي، بیرته د توقعات و ایجاد سختی. مثلا ته چاته وایي تا ته کلینیک جوړوم، درې کاله د دروغ ورته ویلي، پنځه کاله دروغ ورته ویلي، شپږم کال که تالته تهداب کې کارونه شروع کړي، خلک در باندې باور نه کوي، یعنی توقع سقوط کړي. خو په هر حالت دوی باید دا هڅه وکړي. دا اوس په ولسونو ته دوی واقعي مراجعه کولی شي، صحیح ده، ځینو د جنګ عوامل ډېر زیات غټ دي، دوی نشي کولی ټول ته ورسیږي، اما دوی کولای شي چې د مقابل لوري مشروعیت په کلي کې، په محل کې، په ولسوالۍ کې، په نور شیانو کې ضعیف کړي په یو اخلاصمندانه حرکت باندې. دوی باید د خپل حکومتي جوړښت ته کاغه وزیر دی، کاغه مثال دا نور کسان دي چې مهمه دي تصمیم ګیروي کې، داسې خلک راولي چې واقعا ولسي، او هغه کار کې اولین اقدام دا دی چې هغه خلک چې د ټولنې سره وصل نه دي او دا اوس د ټامي یا بل نوم بیا دا باید ټول ایسته واچوي. اما دا کار خو تاسو پوهیږئ چې دا خلک نیش کولی یا نه کوي، اراده یې نه لري. بالکل بالکل. نو دغه دا سخت کارونه دي، اما دغه ملي کار د کولو کار هم دا دی چې اوس که دته ممکن دی او که ناممکن دی، خو د کولو کار دا دی. ښه، که دته پار ترتیب یا اراده نه لري او یا ورته اوس فرصت د لاسه لاړ نو، ځکه هر څه خو په هر وخت کې ممکن نه وي، نو حکومت څه نشي کولی. اوس د افغانستان د ژغورلو لپاره حکومت فرصت د لاسه ورکړی دی، د افغانستان خلکو ته، سیاسي احزابو ته، ګوندونو ته، دوی ته څه پکار دي؟ طالبان نیولې دلته په نظام کې شامل، نورې ډلې چې دي، که دوی فقط بس سیل وکړي چې افغانستان څنګه خرابیږي خدا نه خواسته، او که نه د نجات لاره لا اوس هم یو څه هیله شته، یو څه لاره شته. ښه، زه فکر کوم دغه د طالب مخکې دغه نظامی فضا ډکه کړې وه، او نظامی برخه کې دوی په موجودیت کې که بل هر جریان راوته هغه ځپل کېده، موقع نه پیدا کوله، نو ځکه دوی همالته برانډو. مګم د دې مذاکراتو د پیلولو نه وروسته دوی د سیاسي فضا هم ډکه کړې ده. اوس یو خوا ډېر زیات حکومت دی او بله خوا ډېر زیات طالب دی. په دغه منځ کې د درېیمې ډلې ایجاد هم حکومت مخالف دی، هم طالب ورته ډېر زیات زړه نه کوي، البته حکومت په دې کې ډېر زیات فعال دی. اندغه ضرورت دی چې دا باید ایجاد شي، رامنځته شي، یو بل محور باید رامنځته شي. بلې، و ځکه هغه باید یو الټرناتیو هم وي، که چېرته یو مذاکره پر مخ ځي او یو چا ته واک انتقالیږي، هماغه ډله باید اوسېږي. او دغه حالت چې سم په مخ نه ځي، لکه موږ مخکې په بحث وکړه، د دغه لپاره د اپوزیسیون یو غږ هم اوسېږي، او لږ ذره د دې ملک د خاوندانو په توګه یوه آدرس وي چې دا شیان نقد کړي. زه فکر کوم چې هغه به دومره د فشار په یو قوي آدرس باندې بدل نه شي چې یا حکومت تصحیح کولی وشي او یا په طالب نفوذ ولري، مګر دوی حداقل یو آدرس کېدی شي چې د امید یو ځای اوسېږي. که یو وضعیت ډېر زیات خرابېده، یعنی دا ملک په هغوی تکیه کولی وشي، نو دغه سیاسي جریانونه دا چې حکومت کې نه دي، بیرون دي، دوی کولی شي دغه ابتکار وکړي، دغه خلاقیت وکړي. متاسفانه هغه کې ډېر زیات خلک فعاله نه دي. او پاس شو د طالب مثلا، متاسفانه د طالبانو خو ظهور تقریبا 15 کاله وصول، دا یو نظامی حرکت دی، دا نه چا سره مشوره کوي، نه چا سره خبره کوي، او وصله په یو غرور باندې مبتلا ده چې بله، د دنیا تر ټولو زورورو خلکو سره جګړه کړې ده، د ناټو سرتیري سره جنګېدلې، د امریکایي سرتیري سره جګړه کړې، د دوی په 250 ډول الوتکې بمې زغملی،
او اوس یو ډیر زیات خراب تو وروست حکومت ورته پاتې دی چې دا اوس بهرنیان خپل حمایت ترلاسه کړي، هغه راړنګي ولسي مشروعیت نه لري. په دغسې حالت کې هغوی د غرور په داسې نیلي سپاره دي چې هغوی سره خبره او مشوره نه کېږي، او وایم بنیاد د دوی هم په مشورې نه دی ایښودل شوی. زموږ چې حکومت دی چې ځان ولسواک بولي، یعنی د خلکو د ارادې محصول ځان بولي، هغه تاسې وینئ چې دا اوس څه رقم په یو درست، یعنی اوس د هیلې یوازنۍ لار سیاسي احزاب ګوندونه او مجمن کوي چې د ملت د مز نه یو حرکت راوټوکیږي، هغه دی. غیر د هغې نه نور نه طالب ته هیله شته دی او نه حکومت ته هیله شته دی چې افغانستان وژغوري. ملت خو ډیر زیات یا په فقر کې راګیر دی یا د دواړو لورو په جګړه کې هلته ایله شوی، روزګار او اقتصاد هم ډیر زیات خراب دی. هغوی کورونه یې اور اخیستی، باید اور مړ کړي، هغلته خپلو کوډلو کې بوخت دي. دغه د دې ټولنې لږ زر هغه روشن فکره هغه خلک چې باسواده دي، هغه خلک چې په سیاسي فعالیتونو کې عملا دي. البته دا ما وویل چې دا ډیر زیات غټ عوامل په توګه مطرح کېدی نه شي. موږ لکه امریکې او دغسې اوس تر اوسه هم بحث وکړو چې دوی باید مسؤولانه ووځي، او البته دغه جریانونه بیا کېدی شي هغوی سره هم دا خبرې وشي. نو لږ ذره غټ لاسته ضرورت لرو چې دا وطن له دغه وضعیت نه موږ په یو شکل باندې درست، یعنی په هر ترتیب دغه راتلونکي دوه میاشتې د افغانستان لپاره ډېرې مهمې دي، ځکه چې که د امریکا تصامیم که ټرمپ یو داسې تصمیم نیسي چې نتایج منفي وي، نو افغانستان کې دیش غټ مشکل سره مخ شي، او که په طبیعي توګه هم دغسې بایډن چې څه وایي او د سولې توافق ادامه پیدا کړي، نو بیا هیله شته دی. ښه دی، ټرمپ مسله کې ما وویل هغه د اټکل وړ نه دی، ولې هغه خطر شته. اما هلته د امریکا د ولسمشر هم هغه سل ورځې اولې کاري ورځې هغه هم ډېرې زیاتې مهمې دي، درې نیمې میاشتې هغه کېږي، دوه میاشتې نه، یعنی پنځه نیمې شپږ میاشتې موږ په حساس پړاو کې یو چې موږ ته بیا وضعیت معلومېدی شي. کوم ډېره زیاته مننه، کور مدان سلامت. ګران لیدونکو تاسو نه هم مننه، تر اوسه پورې موږ سره وئ. راتلونکي بحث پورې په خدای سپارم. الله مو مل شي.